السلام علیکم. یو ځل بیا تاسو ته په عرفان ټیک چینل کې هرکلی ویم. زمونږ چې کوم نننی ټاپک دی نو هغه د فانټ وینډو دی، فانټ ډایلاګ بکس دی. موږ فانټ کمانډ چې څونه دي په ګروپ کې هغه ټول ویلي دي. سټایل شو، سایز شو، چینج کیس، کلیئر فارمیټ، بولډ، اټالیک، انډرلاین کې بیا سنگل ډبل ورډ انډرلاین، سټرایک تھرو، سبسکرپټ، سپرسکرپټ، ورسره ټیکسټ افیکټ اینڈ ټایپوګرافي، هایلایټ، ټیکسټ کلر، ورسره ټیکسټ کلر. نن زموږ کمانډ د دې یو بټن دی، د دې یو ایرو دی چې هغې ته وایي فانټ، او د دې فانټ شارټکټ خپل چې کوم دی هغه کنټرول ډي دی. اوس د دې لپاره دا کوم لیکل دي هغه مونږ ټایپ کوو. لیکل مونږ ټایپ کړل، ما ولیکه عرفان ټیک. عرفان ټیک ما ولیکو، دلته مې دا سنټر ته کو رالم، په دې ایرو مې کلیک کو. نو چې کله زه په دې ایرو باندې کلیک کم نو په هغې کې دا وړومبی کمانډ دی، دا وړومبی بټن دا فانټ ورته وایي. په فانټ باندې چې کله زه کلیک کم په دې کې دا فانټ آپشن راغی. لیتن ورډ سټایل کې اخلي، ایجنسی دی، دا مختلف فارمیټس دي، مختلف سټایلز دي، هغه آلریډي مونږ دلته ویلي دي. او مقه سټایلز اپلای کوم، دا مونږ سره سامپل دی. اوس دلته زه راځم، دا زه ریګولر کې اخلم، بولډ کې اخلم، اټالیک کوم، انډرلاین کوم، ورسره سایز ولا سیوا کوم. نو دا زموږ سامپل دی. اوس د دې ټیکسټ دا خو مونږ ته چې کومې طریقې ښیي. اوس دلته زه راځم، په دې کې ما دا ایریل اپلای کو، رالم دلته دې ځای کې ما چې کوم دی واغېشتو دا ټایم نیو رومن. دلته مې سټایل واغېشتو، نو سټایل کې ما دا بولډ کو او ورسره سایز ولا ما سیوا کو، اوکې مې کو. نو دا زمونږ چې کوم دی هغه فانټ سټایل. رالم واپس په دې ایرو بټن باندې مې کلیک کو، په دې کې ما سره چې کوم دی دا بل کمانډ دی چې هغې ته وایي فانټ کلر. نو فانټ کلر آلریډي دلته مونږ ویلی دی، دا دی مخامخ په تاسو ته ښکاري. په دې کې دا مختلف کلرز دي، کوم یو کلر تاسو اپلای کوئ اپلای کولی شئ. ما دا یو واغېشتو، رالم دا مې اوکې کو. یا رالم واپس په دې ایرو باندې مې کلیک کو، په دې کې ما دا کلر چې کوم دی هغه ریډ کو راغی. رالم واپس په دې ایرو باندې مې کلیک کو، په دې کې مور کلر دی، په مور کلر باندې کلیک کې. نو دلته رالم فارمیټ ولا چینج کوم، دا یو مې ورکو، اوکې مې کو، دا مې اوکې کو، او فارمیټ چې کوم دی هغه چینج شو. فانټ وینډو یا کنټرول ډي په هغې باندې تاسو کلیک کو، په دې کې دا انډرلاین دی، آلریډي مونږ دلته ویلی دی مخامخ، دې ته وایي انډرلاین. دلته ما دا انډرلاین اپلای کو په دې فارمیټ کې، خو ورسره دا کم کمانډ چې انډرلاین کلر والا دی هغه ایکټیو شو. اوس په دا کم چې انډرلاین والا دی دا ایکټیو شو، په دې باندې کلیک کا، په دې کې دا هایلایټ کلر دی، لایټ کلر دی، ریډ کلر دی، هر یو چې تاسو ورکولی شئ. زه رالم ما دلته چې کوم دی واغېشتو ریډ کلر، دا مې اوکې کو، ریډ اپلای شو. اوس د ریډ نه بعد کې بیا زه رالم، دلته چې کوم دی یو کمانډ دی سټرایک تھرو، آلریډي دلته مونږ کړی دی. دا کوم چې بالکل په مینس باندې دا لاین راشي دې ته مونږ څه وایو، سټرایک تھرو وایو. اوس که دا سټرایک تھرو دا ډبل راشي نو دغې ته وایي ډبل سټرایک تھرو. صحیح شو. واپس رالم، دلته ما دا ډبل سټرایک تھرو کټ کو. اوس په دې کې سپرسکرپټ او سبسکرپټ دی، آلریډي مونږ ویلی دی، کم ځای کې ویلی دی. یو کمانډ دا یو دی، دې ته سبسکرپټ وایي، یو کمانډ دا یو دی، دې ته سپرسکرپټ وایي. نو دا سبسکرپټ او دا سپرسکرپټ دا کمانډ چې کوم دی آلریډي په دې کې شته. سبسکرپټ هغه بیس فارم کړي، سپرسکرپټ دا پاور فارم کړي. سبسکرپټ شارټکټ آلریډي مونږ ویلی دی، کنټرول ایکول سپرسکرپټ کنټرول پلس پرس کوئ، بیا به کنټرول شفټ پلس وخی، دا به کې سبسکرپټ او سپرسکرپټ کمانډ. ورپسې راځي شیډو. شیډو کوم چې شاته هغه سورې دی، سایه ده، دا مونږ په ټیکسټ افیکټ اینډ ټایپوګرافي کې چې کوم نه ویلی دی، دا تاسو ته به ښکاري. دا یو دې ته څه وایي، شیډو. اوس رالم واپس په دې ایرو مې کلیک کو، او دې کې ما دا آوټلاین واغېشتو، مینس کې په دې کل مکمل خالی وي. آلریډي مونږ په ټیکسټ افیکټ اینډ ټایپوګرافي کې دا ډسکس کړی دی. بیا رالم په دې ایرو مې کلیک کو، دې کې یو امبوس دی، یو انګرو دی. امبوس هغه لیکل چې هغه تاسو ته ښکاري چې دا چې کوم سم بهر ته تېروتی دي. تاسو خیال کړی وي دا کوم چې څومره نمبر پلیټس دي، یا داسې صرف داسې
بوتل چې د هغې کم پیک دی کم ډبې دی په هغې باندې ډایګرام یا هغه لیکل داسې شوي وي تاسو وایئ چې دا لیکل داسې بار تر اوپره شوي وي دغې ته امبوس وایي اوس چې کم لیکل دننه شوي دي دغې ته وایي انګریو تاسو وایئ چې دا لیکل داسې دننه شوي دي ته څه وایي انګریو وایي نو دا امبوس او انګریو پام هم په دې کې هغه شته بیا ورپسې راځي سمال کیپس اوس تاسونه لیکل چې ما کړي دي دې ته موږ څه وایو ټیکسټ وایو اوس په دې ټیکسټ کې دا فرست کریکټر دا کیپیټل دی نور سمال دی دا کریکټر کیپیټل دی نور سمال دی اوس دا ټول ماته چې کوم دی کیپیټل کا څه کا کیپیټل خو کوم چې فرست کریکټر وي د هغې سایز به تی سیوا وي یعنې دا کیپیټل و د دې سایز سیوا دی دا کیپیټل و د دې سایز سیوا دی دا RFAN دا سمال و د دې سایز به څه وي کم وي نور بېشکه کیپیټل دی خو سایز به څه وي کم وي دغې ته وایي سمال کیپس اوس ورپسې آل کیپس دی نو په آل کیپس کې بیا دا څومره لیکل چې موږ سره شوي دا ټول به دا به سایز یو شي دې ته آل کیپس وایي ورپسې بل کمانډ هغې ته وایي هیډن یعنې مطلب تاسو وایئ چې زما د ډاکومنټ کې دا کومه حصه را دا کم ټیکسټ دی دا زه چې کوم دی سیکرټ ساتم چې زما دا ډاکومنټ څوک ونه ګوري زما دا سیکرټ ټپس چې کوم دی دا څوک ونه ګوري دا ډاکومنټ زه هایډ کوم دا ټیکس زه هایډ کوم نو د هغې سلیکشن به واخلې او دلته په دې هیډن باندې به کلیک کې اوکې به یې نو هغه لیکل به چې کوم دی هغه به هیډن شي اوس د دې بیا طریقه د دې بیا ټپ دا دی چې آیا تاسو دا کم لیکل چې هایډ کړي دا به شو کوئ څنګه واپس پې راولئ څنګه نو یو ټپ چې کوم دی هغه سمپل طریقه دلته به کنټرول A پریس کړئ چې کله کنټرول A پریس کړئ را به شي دلته په دې ایرو به کلیک کړئ دې کې دا هیډن چیک دی دې کې به دا به کلیک کړئ دا به آف کې چیک اوکې پې کړئ هغه لیکل به تاسو ته ډسپلی شي نو دا زموږ هیډن کمانډ اوس فار ایگزامپل دا فارمیټ تاسو هم په دې طریقه باندې جوړ کو او تاسو وایئ چې زه کله دا ډاکومنټ نیو کوم چې ماته عمده فارمیټ راځي نو دلته به راشي په دې کې دا یو بټن د دې ته وایي سیټ ایز ډیفالټ سیټ ایز ډیفالټ په دې کلیک کا دلته دا ډاکومنټس کا آل ډاکومنټ بیس آن نارمل ډاٹ اوکې اوکې دیکھو دلته بره وګورئ دا کوم فارمیټ چې تاسو سره دی عمده فارمیټ وي ډاکومنټ مې کلوز کړم دا مې نه وکړم واپس رالم او زه ډاکومنټ اوپن کوم دلته زه راځم فارمیټ چې ما سیو کړی دی مخکې فارمیټ کې به ماته لیکلي هغه راځي اوس که زه وایم چې دا فارمیټ چې کوم دی دا چینج شي سلیکشن واخله دلته راشه په دې کې دا کلیبري کا سایز به لګیا راکړه چې ډیفالټ سایز زموږ چې کوم دی هغه 11 دی او د 11 نه بعد کې بولډ هم ختم کا او زموږ چې کوم کلر دی هغه ریډ دی او ورپسې راځم دلته په دې کې دا کوم چې کمانډ دی ریګولر دی انډرلاین ته ختموم او کلر چې کوم دی هغه ولا کم یې ورکوم فونټ کلر هغه اوکې دی اوکې انډرلاین ته ختم شو اوس دا ډاکومنټ چې کوم دی همدا لیکل سیټ کوم سیټ ایز ډیفالټ دلته انټایر آل ډاکومنټس اوکې کا دا کلوز کا نو کا واپس یې اوپن کا اوس په دا کوم فارمیټ چې وي هغه به همدقه وي اوس ورته وګوره فارمیټ ما سره ومقرر فارمیټ ومقرر کلیر نو دا اوس زموږ نننی ټاپک انشاءالله روان کلاس کې نیو ټاپک سره ملاقات کیږي تر دې مخکې اجازت راکړئ د الله په امان